زړه مستا قدم ته خودلې ده درد خو به کوي زور زغملې ده ته یو زما پسترګو پیژنې ته یو هم زما پسترګو پیژنې ما خو ستا پسترګو پیژندلې ده ستا تصویر می هیڅ چاته نه خوځو ستا تصویر می هیڅ چاته نه خوځو مارا پسینه پور نه ولې ده صدر ته یار د شوندو وایم ګولیا سیغاخو کینی ولې ده د لاس ورغزوم پسې راګیر بشي ارسو کمی ګوتو نو وتلې ده بیا مې د وطن کوسی لیدلې دي بیا مې څوک پزړه راورې ده یمن سر بیا هم دیدن نکیږي نن کا جانان کلی تراغلې ده یمن سر بیا هم دیدن نکیږي نن کا جانان کلی تراغلې